چې په جیمیل کې نیو اکاونټ څنګه جوړیږي. ټولو نه مخکې به براوزر ته راشئ، دلته به ولیکئ هاو ټو کریټ جیمیل نیو اکاونټ. دا به وکئ. دې کې به راشئ کریټ ګوګل اکاونټ ته به راشئ. کریټ ګوګل اکاونټ کې 3 آپشن یو ټو فار مای سیلف فار مای چلډرن ته به ولیکئ چې فار مای سیلف به پکې ورکړئ لکه ځان دپاره. دې کې به خپل نوم ولیکئ. بیا تاسو نوم باندې دا آی ډي چلول غواړئ. دا ما خپل نوم ولیکو. دا به نیکس کوئ. دلته به خپل ډیټ آف برث ولیکئ چې کوم ستاسو ډیټ آف برث وي. زه رفلی تاسو ته لیکم. دې کې به جنډر سلیکټ کړئ، نیکس به کوئ. بیا دې کې تاسو ته غواړي چې تاسو کم دغه باندې دغه کول غواړئ. دې کې تاسو ته ګوري چې دې کې آی ډي به ځان له خوښه کوئ. دې کې به تاسو دې کې بیا چینجز کوئ. دا هم چې الریډي چې اغستی ده بیا پکې تاسو نور چینجز وکئ. ډاټ به پکې ولګوئ. دا هم چې اغستی دي مطلب چې کوم یو اویلیبل وي تاسو به ولیکئ چې چینجز به پکې کوئ که نه چې څه چینجز کم موجود وي تاسو ته به هغې کې راشي چې دا موږ ته موجوده ده. مونږ دې کې به ورکو 60 خان 1977 دا اوس موجود دی چې کوم پکې موجود دي تاسو ته بیا هغه راشي. دا آی ډي پکې بیا به دلته کې خپل پاسورډ تاسو ورکئ. پاسورډ به بعد به کنفرم پاسورډ به کوئ. بیا به نیکس کوئ. اخر کې به تاسو فینش کوئ. دا به ستاسو آی ډي دی کې چې کوم دی جوړه شي. تاسو به دې کې داسې آی ډي ورکوئ چې مخکې نه نی ورکړی شي. او دا سات دام دام اویلیبل نیکس وخی. دام اغستی شوی ده. دام موجوده ده. لکه داسې آی ډي چې هغې کې به تاسو دې کې داسې آی ډي ورکوئ چې موجوده مخکې نه نی اغستی شوي. داسې طریقه باندې تاسو خپل جیمیل کې اکاونټ جوړولی شي. دا ویډیو کو تاسو ته ښه لګېدلی وي دا لایک هم وکړئ، کمنټس هم وکړئ او زما دا چینل سبسکرایب کړئ. ډېره ډېره مننه، مهرباني.